هر نه پس دلته کې دا نور سیټینګ دي نور اپشنز دي چې هغه د فیچرډ ایمیج دي. اوس پر دې دا هایټ چې دی دا به زه لږ شان کم که تاسو کمول غواړئ کم به یې کړو که خپل سایټ بیا د ریکوایرمنټس مطابق که نه که زه اوس په دې کې ایډوانس ته راشم په دې کې پیډینګ نشته زه به وګورم چې دې ته دا د کوم ځای کې نه اپلای شوی که زه دا کالم سلیکټ کړم دې ته مارجن اپلای شوی دی زما په خیال دې ته مارجن هم نشته دا به مارجن دې ته نشته که دې ته د دې لیاوټ کې آی تھنک دلته کې هایټ چې دی مینیمم هایټ یې 800 دی نو که دې ځای کې نه زه دې هایټ کم کړم نو دا به برابر شي مینیمم هایټ چې زه وایم چې 500 ما کو نو د هغې مطابق به اوس د دې دا هایټ لږ کم شي بس دا دې دومره شو د هغه بیا ستاسو ریکوایرمنټ مطابق دی تاسو سیوا کوئ کموئ او دا یو سرچ پکې زه اوس ریموو کړم 2 سرچ نه دي پکار دا یو به ډیلیټ شي دا یو پوره دی بیا سټایلینګز هم تاسو کولی شئ مختلف دلته کې بیا فیچر پروډکټس شو کېږي چې په هغې کې د څه ایمیجز سلیکټ کړي که په دې باندې زه کلیک کړم فیچر پروډکټ کې نو دا کم د یو شارټ کوډ یوز کړی دی د ووکامرس شارټ کوډ مختلف پرووایډ کوي د هغې کې دی پروډکټ لیمټ 12 دی او آرډر بای بیا ډیټ او ډیسینډینګ کې به شو کېږي او 3 کالمز کې به شو کېږي نو دا زه چینج کولی هم شم که فرض که زم چې دا 4 کالمز زما پکار دی چې زه 4 کم دی به په 4 کالمز کې شو کوي او څومره پروډکټ شو کول غواړم هغه دلته کې شو کولی شم دلته کې 12 پروډکټ شو کوي زه یم چې 8 پروډکټس چې شو کېږي نو اوس به دلته کې 8 پروډکټ ماته شو کېږي دا شو د هغه ووکامرس شارټ کوډ که تاسو سرچ کوئ ووکامرس پروډکټ شارټ کوډز نو تاسو ته به د دې ګایډنس میلاو شي په ډیټیل باندې هغه تاسو کتی شئ ما سرچ کو دلته کې به دا شارټ کوډ چې دی ما ته به دلته کې وښیي چې دا د پیجز شارټ کوډ دی مطلب کم پیج تاسو یوز کول غواړئ دا د پیجز شارټ کوډ دی بیا د پروډکټ کم شارټ کوډ چې دی د پروډکټ سره ریلیټډ دا دی دا شارټ کوډ دی پروډکټ شارټ کوډ دی هغې ته مختلف فیچر پروډکټس بیسټ سیلینګ پروډکټس دا ټول بیا تاسو یوز کولی شئ ټاپ ریټ پروډکټس او د هغې بیا دلته کې آپشنز هم ښایي چې لیمټ کې مطلب څونه پروډکټس ایډ کول غواړي نو دا تاسو په ډیټیل باندې کتی شئ او د دې نه خپل شارټ کوډ جنریټ کولی شئ او کم چې ستاسو د ضرورت مطابق یې هغه بیا یوز کولی شئ لکه دلته کې دا اوس پروډکټس دی سلیکټ کوئ او د پاپولیرټي په حساب باندې پروډکټس راخلي بیا دلته کې پروډکټ سلیکټ کوئ بل پروډکټس چې هغه فیچرډ پروډکټس وي که زه دا فیچرډ راواخلم دا فیچرډ به پکې یوز کړو ټیک شوه او دلته کې که زه فرض که یو سیکشن ایډ کړم او دلته کې زه هیډینګ ورکړم او هیډینګ له زه دې ته ولیکم چې پاپولر او دا زه کیپیټل به یې کړو ټایپوګرافي نه هم کیپیټل کې خو ما ډایرکټ داسې کیپیټل کړو او د دې کم سایز چې دی دا به زه لارج کم دونه او په دې پسې به زه دلته کې یو شارټ کوډ انټر کړم شارټ کوډ چې ما انټر کړو دلته کې به هغه شارټ کوډ زه پیسټ کړم نو زه وایم چې دلته کې 4 پروډکټس به شو کوي او کالمز 2 به شو کوي او ویزیبیلیټي به یې فیچرډ نو که دا زه اپډیټ کړم اوس په دې کې ما دلته کې څه پروډکټس روان اخیستل پروډکټس ځکه روان اخیستل چې ما څه پروډکټس فیچرډ کړي نه دي نو زه به دې دپاره راشم د پروډکټس سیکشن ته او کم پروډکټس زه په فیچرډ کې ایډ کول غواړم هغې ته به زه سټار ایډ کړم د هغې دپاره به زه دا راواخلم یو به دا شي 2 زه به رینډملی 4 پروډکټ سلیکټ کړم یو به دا شي 3 او یو به ورته بل ایډ کړو چې 4 پروډکټس پوره شي یو به ورته دا ایډ کړو که زه اوس دا ریفریش کړم اوس چې دی اوس پکې فیچر پروډکټس له بنئ اوس به راشي هغې ته فیچر پروډکټس نو دا چې ما ریفریش کړو نو دې ته پاپولر سیکشن ایډ شو او په پاپولر کې چې دی د 4 پروډکټس ایډ کړل 1 2 3 4 دا یې هغه ایډ کړل کوم ته چې ما سټارز ایډ کړو دا فیچر پروډکټس دي نو هغه شان تاسو مختلف شارټ کوډس یوز کولی شئ او په مختلف سیکشنز کې پروډکټس شو کولی شئ